الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. چه ملائک قبر کی راشی سوال جواب د پارا چه ملائک قبر کی راشی سوال جواب د پارا ورتب وایم چه غلام محمدی مزا مجلون استا من زما من تکل رسی مجلونا ستا من زما من تکل رسی عاشق پخ کل مخگل فام محمدی مزا طول پمین محبت پشوق سرا پنید د عبادت درود شریف طول ہوئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. واجب الاحترام ارباب خاص و عام علماء کرام طلباء عظام زماد اہل سنت والجماعت عقیدی سرا تعلق لرونکو پدین مینو غیرتمند مسلمانانو اللہ جل جلالہ اما نوالہ من او تاسو دی دنیا تا د مختصری زندگی د پر را لګلیو دا ژوند ختمې دو والا دی او د دې ژوند پسې د آخرت زندگی شروع کېدو والا ده د دې دنیا ځوانۍ پسې بوډاپا ده د دې دنیا نعمتونو پسې روسته زوال نه د دې دنیا د خوشحالو پسې روسته غمونه دي د دې دنیا د زندگی پسې روسته مرګ دی یو شاعر وای گناہوں سے بچتے رہو اے انسان گناہوں سے بچتے رہو اے انسان ورنہ بعد موت تم سزا پاؤ گے. زما محترمو اس اللہ جل جلالہ خاموش دے او دا عرش نه د فرش تماشا کوي زنانو تم ګوري نارینو تم ګوري متقیانو پرهیزګارو خلقو تم ګوري ګناهګارو خلقو تم ګوري فاسقان فاجران آغا با پردہ با حیا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام
چې کوم په کورونو کې په حیا کې ناست دي په پرده کې ناست دي الله پاک د عرش نه دې زنانو تم ګوري او هغه بے حیا د اسلام دشمنان د آینده نسل دشمنان په فحاش لباسونو کې چې کم په بازارونو کې ګرځي کم د الله په نافرمانیانو کې مبتلا دي بدکاریانو کې مبتلا دي الله هغه زنانو تم ګوري هغه سړو تم ګوري کم سړی چې نامحرمه زنانو ته نه ګوري خپل د بدن اعضاګانې صحیح استعمالی د سترګو کتل صحیح د غوږونو اوریدل صحیح د خولې ویل صحیح د لاسونو نیول صحیح په خپو باندې تلل صحیح په دماغو باندې سوچ سمجھ صحیح او هغه خلکو تم ګوري چې هغه بالکل هغه خپل سترګې صحیح نه استعمالی هغه سترګې خدای را کړي سترګې د هغه الله خلاف استعمالي دا غوږونه په دې باندې غلط اوریدل کیږي په دې خوله باندې غلط ویل کیږي په دې لاسونو باندې غلط نیول کیږي په دې خپو باندې غلط لل کیږي په دې سوچ سمجھ فکر هغه باندې دا غلط سوچونه او فکرونه کوي نو ونحن اقرب الیه من حبل الورید الله د شان رګنا خپل بندگانو ته زیات نږدې دی نو الله رب العزت وا د مرګ نه بعد هغه خلقو ته لوی خوشالین اوخی لوی عزتونه به اوخی جنتونه به اوخی هغه وادي چې کوم وادي الله جل جلاله د خپل بندگانو سره کړی وي والله بالله ثم تلا چې د الله وعده حق ده ضرور به الله خپل وعده پوره کوي ان شاء الله تاسو به وګورئ نن دا پدین مین مسلمانان دا پدین مین زنانا دا پدین مین نوجوانان چې دی خپل چاہتونه قربان کړی دي دی خپل خوخي د الله په خوخو باندې قربان کړی دي یاد ساتئ چې په ځوانۍ کې عبادت کول دا سونه ده په بوډاتوب کې عبادت کول دا چاندی ده د ځوانۍ توبه الله رب العزت ته ډیره زیاته خوښه ده زما محترم چې کله یو ځوان په خپلو کړو باندې پښیمانه شي خجالت شي احساس پیدا شي چې ما ډیر د الله رب العزت نافرمانی وکړلې ما د الله را کړلې شوی نعمتونه د هغه الله خلاف می استعمال کو دا څومره زندگی په ګناهونو کې په نافرمانی کې په بلمازی کې په بد ادبی کې په فحاشی کې په عریانی کې ما تیر کړه من او تاسو نامحرم زنانه را روانه ده د قتل خوندم اخسته دي قسم پر رب العالمین د نه قتل خوند الله دې من او تاسو توخی چې په دې نه قتلو کې الله کم خوند کې خو دې یو پلار بچی ته وای بچیا سبل ماضی د شروع کړي دا راشه لګموز او د شروع کا د دې موز او د خوند مزه والا دا نوجوان پلار ته وای وې تلک د بل ماضی خوند مزه والا چې په بل ماضی کې کم خوند او مزه ده زما محترمو دا اصل کې عشق سره مين سره محبت سره یو حسینه جنې و ډیر زیات حسن الله ور کړو یو نوجوان چې کله د هغه جنې په چهره باندې نظر ولګید نو جنې نه محرمه جنې د پردی جنې دا روانه ده دا نوجوان په یو نظر سره کونډه واچولا په یو نظر سره غریب چې کم دي زړه او بیللو
قلم قدم قسم زما محترم النظر دا د شیطان د غشو نه یو غشه دی د دې یو نظر د لاسه د انسان زندگی یا خو سټ شي او یا تباہ او برباد شي ځکه پسترګو باندې کورج وشي پسترګو باندې تصویر عکس واخیستل شي بیا په دماغ باندې سرچ وکړل شي پسړه کې داغي د پاره عشق او مینا او محبت پیدا شي او چې کله عشق پیدا شي مینا پیدا شي محبت پیدا شي اتوماتیک خوبونه قربان شي خوبونه لاړ شي په شوګیرو سره بدل شي خوب بیا مزه نه راکړي خوراک بیا مزه نه راکړي بیا پکور کې خزو بچو سره والدینو سره ناس ته خونه او مزه نه راکړي زما محترم لوی نه لوی خوشحالي وي دا عاشق دړی او سیټ ته خفه ناست وي وجه صدا زما محترمو زړه ته نه لاړې او دا زړه په دې پوره بدن کې د بادشاہ حیثیت لري الکا راځه چې چکر درکم یاره زړه مې نه کېږي خیال الکا دا خوراکو کا یاره زړه ته مې نه کېږي دا زړه داسې شی دی چې کله زړه زما او ستا په اختیار کې نو یاد ساتئ موږ او تاسو به د زندګۍ په سور سار نه پوهېږو نو هغه جینۍ چې کله وکتل چې دا نوجوان خو ما پسې د ډېرې فاصلې نه ما پسې را روان دی او ما پسې روسته را روان دی نو एकदम دی جنۍ ورته مخ را واړولو ورته وایي څه ما پسې را روانې وایي خوښه مې شوې هغه هم ساده شډل پډل پښتون ورته وایي خوښه مې شوې ځکه در پسې را روان یم الله درله کوم حسن در کړی دی کومې سترګې دا د بدن اعضاګانې وایي بلکل رته مې پرېوتلي او داسې دي کم چې خراب تراب دي کم او ورته وایي مړه زما بس ښایست زما بس حسني زما خور را روانه ده ما پسې د هغې چې کوم ښایست دی که چېرته تا د هغې ښایست وکتلو نو زما ښایست به چې کوم دی هغه د هغې په مقابله کې هېڅ هم نه وي وایي کم ده کم ده چې څنګه یې شاته وکته دې جنۍ د مخ نه وله یو څپېړه اوچته کړه داسې د دروغو داویدار هلته وی پتا عاشق ما هلته وی ته مې خوښئ او مخ دې کم طرف ته واړولو دا مسلمانان وایي زموږ د الله سره مینه ده دا مسلمانان وایي محمد رسول الله سره مینه ده دا مسلمانان زما محترمو څوارلس سوه کاله وشو محمد رسول الله د دنیا نه تشریف فرما شوی دی د دنیا نه پرده شوی دی هغه پیغمبر رایات کا چې هغه پیغمبر د خپلو امتیانو څومره غم کړی دی څومره فکر کړی دی وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی برلانے والا یتیموں کا والی غریبوں کا مولا محمد الرسول اللہ حق ہستی دا چھ پیدا شو وڑکے معشوم پسجدہ باندے پروتے آمینہ بی بی فرمائی ماویل معشوم سوئی دا معشوم دخلی مبارکین آواز رازی پا اللہ یقینو کئی دا معشوم پیدائش زما محترم محمد الرسول اللہ وڑکے معشوم پسجدہ پروتے او فرمائی اللہم اغفر امتی امتی یا ربی امتی امتی اللہم اغفر امتی دا پیدائش پا وقت کم امت زما عزت مندو چکل دا دنیا نا رخصتی کم امت ہاں آغا دا اہل بیت مطالبہ نکی دا اہل بیت دا حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پارا دمرا فکری ندے کڑے دمرا غمی ندے کڑے دا علی المرتضی دا پارا دمرا جڑا فریاد ندے کڑے 15 گھنٹی دعا زما محترمو تا 15 گھنٹی نا 15 منٹ دا زان دا پارا دعاو کا سوک دا زان دا پارا 15 منٹ دعا نغواری او آغا پیغمبر زما محترمو منگ او تاسو اغیل سور کردی از منگ پیغمبر دے اغیل منگ سر وفا اکڑا
15 غنټې لاسونه اوچت کړي دي لاس بستړی شو او به غورځېده بیا به اوچت که بیا به امت دپاره دعا جړه فریاد د الله په حضور کې به کوو او زما محترمو دا جړه فریاد ما تاسو ته وویلې د عایشې بیبي دپاره نه و اهل بیت دپاره نه و فاطمې دپاره نه و علي المرتضی دپاره نه و حسنین د جنت د نوجوانانو سرداران هغې دپاره نه و هغه نیازبینه لور فاطمه بیبي چې محمد رسول الله بکلم د جهاد نه واپسي وشوه د سفر نه به واپسي وشوه خپل کور نه به اول د فاطمې کور ته لاړې هغه نیازبینه لور هغې دپاره دعا نه کوي دا دعا د چا دپاره کوي د خپلو امتیانو دپاره نن هغه امت هغه پیغمبر هیر کړی دی نن هغه امتیان د هغه پیغمبر په شکل و شبهت اپناولو کې شرم راځي تسبیح راخستلو کې شرم راځي پنسو اوچتولو کې شرم راځي ټوپۍ په سرولو کې شرم راځي ږیره پرېښوستلو کې شرم راځي زنانو ته لوپټه په سرولو کې شرم راځي برقه په سرولو کې شرم راځي هغه فاطمه واخله عایشه واخله خدیجة الکبرا را واخله د هغې حیاګانې را واخله د کور دروازې ته چې کومه پرده ځوړنده وه هغه زنانو هغه پردم کتلې نه وه دومره د حیا نه ډک زندګي تېره کړه او د دنیا نه لاړه زمونږ د امت د دې زمانې د دې صدۍ دا زنانه دا به عایشې بیبي ته څنګه مخامخ کېږي دا به فاطمې بیبي ته څنګه مخامخ کېږي دیم ځان ته حیادارې وایي او هغه وګوره چې وفات شوله فاطمه بیبي فرمایي چې زما جنازه د ورځې مه وړئ زما جنازه د شپې په تیاره کې یوسئ چې زما د جنازې کټم نامحرمه سړي ونه ګوري نن با خاون غریب خبرم نه یا به وځي د کور نه زنانه به په بله دروازه وځي خاون غریب به کار رتلی او دا به په بازارونو کې شاپینګ دپاره ګرځي په یو کور او په بل کور به ګرځي قسم په رب العالمین د خاون د اجازت نه بغیر چې کومه زنانه د کور نه ووته تر کومه پورې دا دې کور ته راغلې نه د دې زنانه باندې د الله لعنت وریږي د الله لعنت وریږي دا یو تور چواړی بد شکله بد کرداره بی حیا زما عزتمندو په بازار کې به روانئ او د ده د ګل غونته کې ښځه د سپوږمۍ نه زیاته ښایسته ښځه به په کور کې ناستئ هغه چواړی به ورته ښایسته ښکاري دا وجه څه ده دا وجه څه ده چې خپله ښځه موږ ته بدرنګه ښکاري او پردۍ ښځه موږ ته ښایسته ښکاري هغه ښځه ښایسته ښکاري چې کومه ښځه په ما ته حرامه ده چې کومه حلالي ښځه راته په کور کې ناسته ده دلته امتحان دی اوس امتحان دا د دنیا ژوند امتحانګاه ده حرامو کی زیاده خوند او مزه محسوسیږي چې کم حلال وي خزه خپل خاون ته د محبت په نظر وګوري خاون خپل خزه ته د محبت په نظر وګوري دا زما بیبي ده دا زما خزه ده خزه خپل خاون ته وګوري دا زما خاون دی دا زما خاون دی زما محترمو وي الله پاک دې دوانو ته د محبت په نظر باندې وګوري خزه خپل خاون سره صحبت کې لګیا دی حاجت پوره کې لګیا دی تر کومه پورې د یو بل نه جدا شوي نه د الله رحمت پې ورېږي ها دلته چې زما محترمو فایده ده دلته چې زما استاد پاره دا کار جایز دی حلال دی روا دی نو دې کار کې بالکل دلچسپي بالکل خوند او مزه ما ته نه ښکاري او چې کم کار حرام دی نو زما محترمو دا امتحان دی الله پاک پدې بارنۍ زنانو کې پهاش لغړ تغړ پدې کې دا خوند او مزه تاته ولې محسوسي دا ولې تاته دومره دا الله جل جلاله پتا امتحان کوي چې زما دا بنده واقعي چې دا کومه خبره په خوله باندې کوي لا اله الا الله تسبیح پیری دل نہ پیرا سجدہ کیا تو کیا ہوا دل کا کفر ٹوٹا نہیں کلمہ پڑھا تو کیا ہوا نن من کلمه ویلې ده
کلمه ویلې ده زما مسلمانانو، خدا کلمه زړه ته کوزه شوې نه ده چې کله کلمه زړه ته کوزه شوه والله بالله ثم الله زما او ستا په رګ رګ کې به بیا د الله او د الله د رسول مینه چې کوم دی ابه راځي په رګ رګ کې دا الله دا چاړه ده دا کینچی ده پار څه باندې زما عزتمندو کراس راښکاږي الا الله. انسان سلزل په دې جبه باندې وایي الله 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 یو ځل زړه وایي الله. نو په دې زړه باندې منل پکار دي که نه چې دا زړه یو ټکو کې الله، دا ضربونه په دې زړه باندې والی کېږي الله. د دنیا یو دوست او ملګری تاله ګړۍ درکې په ګفټ کې د هغې شکریه ادا کې که نه ادا کې ټول عمر یې دمله ګړۍ راکړې. دا ګړۍ چې ته په کوم لاس ورچې دا لاس تاله چا درکړی دی د هغه الله دې چېرته شکریه ادا کړه. چا درله یو سوټ درکو ټول عمر د هغې شکریه ادا کې شکر گزار. او کم الله چې بدن درکړی دی په کم بدن باندې دا سوټ به ورچې د هغه الله دې چېرته شکریه ادا کړې ده. زما محترمو لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. نن گیر چاپیره وګورئ زنانه پریشانه، نوجوانان پریشانه، عام پریشانه، خاص پریشانه. وګورئ د ججنه اونیسا تر چپلاسی پورې ټول پریشانه دي. وجه صدا الا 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 بذکر الله تطمئن القلوب. خبردار د زړونو اطمینان او سکون الله پاک فرمایي زما په یاد کې دی، زما په یاد کې. چې کله بني اسرائیل د الله د یاد نه غافل شول عذاب پې راغی. د لوط علیه السلام قوم د الله د یاد نه غافل شو عذاب پې راغی. د نوح علیه السلام قوم د الله د یاد نه غافل شو عذاب پې راغی. هغه الله هغه پاور سره موجود دی، هغه طاقت سره موجود دی. هغه الله کم الله چې په مخکینی قومونو باندې عذابونه راوسته دا عذابونه د ګناهونو د وجې راغی. د څه وجې راغه؟ څه وجې نه راغه؟ نو نن په دې امت کې ګناهونه شته که نشته؟ سټارټ دي که نه دي؟ هره ګناه پکې شته که نشته؟ په دې خپلو سترګو ګورو که نه ګورو؟ هغه الله نه زه قربان شم، هغه قدردان الله، هغه مهربان الله، هغه زبردست الله، هغه طاقت والا الله، هغه صمد ذات، هغه لم یلد ولم یولد ذات، هغه حلیم الله، هغه کریم الله، هغه طاقت والا الله، هغه مالک ذات، هغه رازق ذات، هغه حاجت روا، هغه مشکل کشا. مونږ ته بیا هم څه نه وایي، مونږ ته بیا هم دیل راکوي، دیل راکوي، صبر کوي. مخکې قومونه ګناه به وکړه مخ به ورله الله مسه کو، بوډاګانو نه به بیزوګان جوړ کو، نوجوانانو نه به خنزیران او سپي جوړ کو. نن ګناه پسې ګناه کوا، مونځ پسې مونځ قضا کوا، بې حیایي بې پردګي د قرآن تلاوت څومره وخوشو. قرآن دې نن تاریخ پورې ټچ کړی دیم نه دی. دا موبایل دا انګریز ایجاد کرده پاڼه 24 غنټې دي چهرې ته نیولي، دې مخ ته دې نیولي. کومې سترګې د قرآن د تلاوت دپاره الله را کړې وي هغه سترګې په دې موبایل کې نن ستړي کېږي که نه ستړي کېږي؟ موبایل ټنګ کړی نه هو کم دوست به میسیج را لیږلی، هغه الله راته لوی میسیج په قرآن مجید کې را لیږلی دی. دا قرآن چرته موږ را وانخست، دا قرآن نن خاموشه پروت دی په المارو کې. نن موتا په کور کې د ټي وي د ویسیار او کیبل دپاره ځای جوړو، تخته جوړو، طاق جوړو. زما عزتمندو مخکې کورونو کې به په هر کور کې به د قرآن دپاره خصوصي ځای جوړو. په کومه کمره باندې به کس ور داخلېدو، زنانه به داخلېده، د هغه کمرې د پاسه به یو تخت لګولی و، د هغې د پاسه به یې قرآن ایښودی و. د قرآن دپاره به اول نمبر کې به یې ځای جوړولو. نن قرآن ځای په ځای باندې لغړېږي، دوړې پې پرتې وي. والله بالله ثم الله نن چې په کور کې ځای نشته د قرآن دپاره ځای نشته، قرآن دپاره ځای نشته. ور به کوي
ور بشي خبر بشي چې کلم په دې قبر کې کیږي حاجي صاحب او پتا د پاسه باندې تیږي کیږي د هغې د پاسه خټې ورتپي د پاسه در باندې یو ټرالي خاوره راواچي بیا به دې پته لګي تا د الله دین سره څه کړي دي تا د محمد رسول الله دین سره طریقو سره څه وکړه هغه الله د دې دین د پاره 1,24,000 کم و پیش انبیاء قربان کو دین الله د چانا نه دی قربان کړی دې خبره پوه شئ که نه مه کوه مونځ که نه دین خو تا ته محتاج نه که مونځ دې کول فایده به استایي الله پاک فرمایي ځمکې نه اسمانه پورې خلا د ګناهونو نه ډکه کوي دا خو اوس هم څه ناڅه خلک مونځ اودس کوي حجونه کوي زکات روژه وغیره کوي لګیا دي که نه کوي تاسو د خپل ځان فایده ده الله احد ذات دی صمد ذات دی صمد چاته وایي بې نیازه نه د چا په ګناهونو پروا شته او نه په عبادتونو پروا شته اتا ته وایي جنت مم جوړ کړی دی جهنم مم جوړ کړی دی جنت ته مم قسم کړی دی ډکوم به دی جهنم ته مم قسم کړی دی ډکوم به دی تاسو وایي ټول به جنت ته ځي الله دې د جهنم د اور هغه د لوګینم زموږ حفاظت وکړي سینوم موریدلې قسم پر رب العالمین زما محترم مسلمانانو مرګ به راځي د دې مرګ سره ملاقات کیږي 15 منټه پس کېدو والا دي خپې دې لمدې دي یا د جومات په ګیټ په دروازه باندې وځي یا کور ته په پاوڼو باندې ورخیږي او کور ته داخليږي خپه دې وښویدا یا زما عزتمنو هوایي ګولۍ راغه بل طرف نه ګاډي نه بریک پیل شوی دی در باندې ګاډی راتاو کو زما محترمو هر ټیم د مرګ په خوله کې یو موت هر ټیم د الله په پکړ کې یو څه تیارې هم کړی په دې موبایل کې دې څه سرچ کړي دي ونو جوانا په دې موبایل کې دې څه سرچ کړي دي هغه چې دې څه سرچ کړي دي هغه د پلار نه پټې د بچو نه پټې د یار او دوست نه پټې د الله نه پټې دی شو الله نے پټولې شو چې کم ټیم دا تاسو سرچ کول الله کتلې وی کنا پدې کوم غوتو باندې دې سرچ کول الله کتلې وی کنا سما محترم پدې سترګو باندې دې سکتل دا سترګي چارا کړي لګمینی سره وای لګمینی سره یو خلم خاموش پاتې نشي مینی سره زما عزت مندو عادت نه یو کنه الله سره زنده‌باد او مرده‌باد سره عادتي غیبتونو سره عادتي د مسلمان سپکاوي سره عادتي منډي کی چغي وای بولې نه ولای ته د الله د نوم نه خبري عشق بازی وہ لڑے جو عشق کو راضی کر سکے تن کے کپڑے بیچ کر معشوق کو راضی کر سکے د قیامت پر ورځ بدرته الله وای مولانا سی وتویلی وای الله ویلې دیم نشو ویلې دیم نشو د زړه په زور لګي الله الله هغه سکول کې استاد طالبانو ته وایي تاسو کې کم یو زیات ناراسته دی لاس اوچت کې انعام ورکوم انعام ناراسته څوک دی ټول لاسونه اوچت کړیو زما غونډه کې پکې یو هغه لاس نه اوچت کړی هلکه تا ولې لاس نه دی اوچت کړی وایي استاد اوس به پکې لاس هم اوچتو اوس به پکې نو اوس مولوي صاحب خو به مسلې کوه که نه څه په مونږ الله الله کې ځان له څوک تکلیف نه ورکوي دا نن موږ ځان په تکلیف کې کړی دی نن مرۍ له موږ زور ورکو نن بدن زموږ خوړلی کېږي زما عزتمندو رنګونه هم زیړېږي هغه د الله د دین دپاره رنګ زیړ دی د الله د دین دپاره بدن اوچېږي د الله د دین دپاره مرۍ خرابېږي د الله د دین دپاره علما شهیدان کېږي د الله د دین دپاره مدرسې ړنګېږي د الله د دین دپاره بخاري شریف زما عزتمندو په وینو کې لید پیچ شو د الله د دین دپاره زما د نوراني قاعدې طالب په وینو کې لید پیچ شو چرته خان او نواب چا مړ نکو دا ګولۍ چې راځي د عالم په دې سینه ولې لګي دا عالم زما استاد ایمان دفاع کوي حفاظت کوونکی دی چوکیدار دی د دین اسلام چوکیدار دی د دنیا دا ژوند په هر چا ختمېدو والا په هر چا نو انشاءالله العزیز چې د الله سره موږ او تاسو صلح
او په دې خپلو کړو ګناهونو باندې پښیمانه شو چې یا الله بدم کړي دي، یا الله ناروام کړي، یا الله ناجایزه، یا الله ډېر بدم کړي چې موږ دا ګناهونه کړي، یا الله موږ پښیمانه آینده دپاره به تا نه خفه کړو، آینده دپاره په ایمان وایي الله به راته دا ټول ګناهونه معاف کړي که نه معاف به کړي که نه چې الله راته دا ګناهونه معاف کړو د الله په خزانو کې به څه کمی راشي، زمونږ بیړه به پې پار شي، زمونږ مسله به ورسره حل شي. او بعضې خلک هغه توبه هم نه وباسي، هغې توبه هم نه وباسي بعضې خلک. او سوی الله رحیم الله دی، الله ډېر بخونکی مهربان ګناه کوي، هرې ګناه نه ډز پورته کوي، او الله کریم ذات دی، رحیم ذات. بهرحال زما محترمو د دنیا په دې ژوند کې انشاءالله العزیز هر چا ته پته ده چې موږ او تاسو دې دنیا ته الله د څه دپاره رالیږلي، ګناه هم پیژنو، ثواب هم پیژنو. دغه مشکلات پریشانی دا د دې ژوند سره تړلې شوي دي. چا چې څومره تکلیفونه تیر که په دې دنیا په دې ژوند کې سخته غریبي تنګدستي، خو ها ورسره دینداري هم کوله. زمونږ خو هغه حساب دی غریبانان همي او ښه پټاپ ناپرمان او فحاش او د الله پاک هرې نافرمانۍ باندې ور رواني. یقینو کوي د بچی واده به را رواني، د رزق درک به نه لګي، د یو میاشت نه به اجراګانو پروګرامونه شروع کړي. په دې قوم باندې به الله رحم وکړي، ستا د رزق پته نه لګي او دې مستۍ ته دې وګوره. نو دې غریبۍ سره دی د دنیا په دې ژوند کې دی تنگ. یو صحابي راځي، یا رسول الله زما تاسو سره مینه ده، محبت دی. الله رسول ته فرمایي سوچ وکړه، یا رسول الله زما د مور او پلار په تاسو قربان وي، زما تاسو سره مینه ده. تاسو هم دا دعوه کوئ کنه زما د الله د رسول سره مینه. الله رسول ورته دریم ځل فرمایي سوچ وکړه، یا رسول الله زما تاسو سره مینه ده. وایي ښه بیا واوره غریبۍ ته تیار شه، ما سره چې څوک مینه کوي محبت کوي زما اتباع کوي تابعداري کوي، په هغې باندې حالات پریشانی غریبي تنګدستي داسې تیزۍ سر راځي، داسې تیزۍ سر راځي لکه څنګه د بره نه په ښکته باندې اوبه په تیزۍ سر راځي. بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ، غلام ابن غلام، ٹھیک شو غریبو کنو په کائنات کې زه نه ګورم په دې موجوده حالاتو کې زه نه ګورم چې دومره غریب بسوکو، دومره غریب. بلال حبشي مور نه ده، موري د دې د قتلولو منصوبې جوړه کړه د بلال حبشي رضی الله. چیرې پلارم غلامو، مورم غلامه وه، نیکیم غلامو، در نیکیم غلامو، ور نیکیم سبا به دام غلامانه ژوند به کوي، راشي ایستی ختم که پوه شوي د غلامۍ څه ژوند دی ختم یې که. خو چې کله هغه بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ خپل رنگ د محمد رسول الله په رنگ کې زما عزتمندو رنگ کړو، کله د سر یختو نه واخله خپونو کانو پوری، بیت الخلا نه واخله تر بیت الله پوری د محمد رسول الله زما عزتمندو د تعلیماتو مطابق خپل زندگی جوړه کړه. هغه بلال به د قیامت په ورځ محمد رسول الله په براق باندې بسور وي او جنت ته به داخليږي. د هغه براق پړې به د بلال په لاس کې وي. زما عزتمندو د محمد رسول الله نه به مخکې بلال په جنت کې داخليږي. وجه صدا دا چا براق نیولې هغه مخکې رواني کې وروسته رواني مخکې رواني. الله جل جلاله کم مقام ورکو د بلال هغه بدصورتي، هغه زما عزتمندو تورواله چا به ورسره خبرې کول نه غوښته.
دا دی پوری نه دا بدرنګ دی دا خسته دی دا سپین دی دا تور دی دا غنم رنگ دی دا حبش دی دا عربی دی دا پاکستانی دی دا بلوچ دی دا پنجابی نه جینا تقوا له اعتبار دی تقوا له پرهیزګاری له اعتبار دی په دې خبرو باندې ورسېدی کړه باجو جو سید ما مونږ بټکه نه کوي سید ما یقینو کده مونږ وخت به بیغمه بناسي چې سیګریټ به لګولې وي سید ما دا سید بستا وانت کی حدیث ورا شجر نسب تب قتل نشي عمل خایا فاطمه بی بی په قبر کې دی ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ راغه په قبر باندې ودرېدو وا قبر مبارک شه سم مبارک قبري د محمد رسول الله هغه نیازبین لور د لرا روانه ده قبرنا आवाज راغه قبرنا چې دې ته قتل نشي دا د پیغمبر لور راغلی ده دې ته قتل نشي چې دا ډېر معززه نه عمل خایا عمل شجرین سب زیادہ نہ دے دا عمل زیادے عمل خایا عمل دلار مل نے عملا دلار مل نے زما محترمو بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دا توروالے دا بد قیامت پورز اللہ را جمع کی دا جنت حر لبتنا خالون کی دی امانت بدل حد پمینس کی پروت وی کچازان کو امانت پا دی دنیا پا دی خبر ورسی دی کنا بیا ز خاورو تا چیلنج ورکوم ز قبر تا چیلنج ورکوم زما بدن خاوری کا خاورو کی دمرا طاقت نشتا چی زما بدن خاوری کی ما دا دنیا پا جون کی خپل ځان امانت کرے دے ما ته چې الله د الله رسول سفر مایلیو دا غي د پارا سینه مې نیولې وا بچی مې نیولې مال مې هر سمې د الله د دین د پارا لوله پکړیو ما په خپل ژوند باندې د ځان د پاره کفن اخسته او یا الله ستا د دین دشمنان با ان شاء الله نه پریدم د ختم نبوت دشمنان با ان شاء الله نه پریدم د مسجد او مدرسې دشمن د ګيري پټکی دشمن د حیا دشمن د پردي دشمن یا الله د زمکه په سر به نه پریدم جنگي جنب ور سرا یا به قتلوم یا به شهید کئ یا الله هغه پوری به جنگي گم ترسو پوری د زمکه په سر باندې ستا د اسلامي نظام ان شاء الله موږ راځ کړل آغا پوری با جنگی و انشاءاللہ آغا پوری با خپل مالون جانون دا اللہ پا دین مانی لول پکو انشاءاللہ مالداری سوک راولی صحت دا چا پلاس کے دے غریبی سوک راولی شپا سوک راولی رس سوک راولی مالداری سوک راولی عزت سوک ورکی ملک سوک ورکی باچاہت زما عزت مند دا ٹول ہر صدا چا پلاس کے دے اللہ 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 یوسف علیہ السلام خلاف تدبیرونا رونو سمرا د ناکامی او د ذلیل کېدو او د بې عزتۍ تدبیرونه چلول کنا رونوی دلته په دې علاقه کې د قاری صاحب خلاف تحریکونه اوچلول دا قاری صاحب به بې عزته شي دا قاری صاحب به په جیل وردن نشي دا قاری صاحب به د دې مسجد نه لاړ شي زما رب چې څه غوښتله امقه وشو که ونشو زما عزتمندو درونو تدبیرونه چلیدل د یوسف علیہ السلام خلاف اللہ ملا تو سب کچھ ملا اگر اللہ نہ ملا کچھ بھی نہ ملا ځینې خلکو ځان سره د دنیا طاقتونه کړي دي د دنیا خېټوران د دنیا طاقتور د دنیا مالدارا د دنیا صاحب نصابا د دنیا بدماشان بریتوران د دنیا پولیس د دنیا فوج وکیل او جج سره ملګرتیا کوي د آغا الله ملګرتیا د علماء ملګرتیا د حافظانو ملګرتیا تبلیغ والا ملګرتیا د بزرګانو ملګرتیا دا څوک نه کوي دا بس کار دی دا پولیس به د سبا په کار راځي امیر صاحب د څه په کار راځي مولانا صاحب د څه په کار راځي مولانا صاحب به د اله په کار راځي بزرګ به د اله په کار راځي چې کله دا نقلي سترګې پټې شي او د الله عدالت ولګي او الله اعلان وکړي لمن الملک اليوم اوف کوم طاقت ته پدې لمن الملک اليوم نن ورځ د چا باچاهت ته اللہ اللہ نن روز دا اللہ با چاہتے سشو المنافقان سشو الظالمان سشو الفاسقان سشو الفاجران سشو الحق خلق دا دنیا پا جون کی بے پیو یتیم باندی پا کنڈی رنڈی باندی پیو مظلوم باندی دا مسجد پا امام باندی یو عالم باندی بے ظلم اکو
او څوک تپوس کوونکي به نه و. فشول لمن الملک اليوم لله الواحد القهار اين المتکبرون اين الجبارون. بیا به دا پرېوت، دا د دنیا دا باچاهان او ظالمان به سرونه به ټیټ نیولي، څوک به کړنګ نشي کولی. یوم یقوم الروح والملائکة صفا. ها زما محترمو د الله حکم چې چاته شوی نه څوک به کړنګ هم نشي کولی، څوک به معمولی خبرم د خولې نه نشي ایستلی. نو په ایمان ووایه د قیامت په ورځ باندې د علماء شفاعت بچلی، د حافظ قرآن سفارش بچلی، کنه د وکیل او د نواب او د جج او د دنیا خان او نواب سفارش بچلی. ټولو ته پته ده بیا په دنیا کې ورسره ولې دشمني کې، بیا په دنیا کې تنه ولې مخ اړی، بیا په دنیا کې خپل بچی ولې حافظ قرآن نه جوړی، بیا په دنیا کې خپل بچی ولې عالم دین نه جوړی. ته خدا خبره کې بیا به خوري د کم زینا، بیا به چندو پسې ګرځي. ته خو خپل بچی نن مدرسې نه وباسا، د سکول نه مه وباسا. زما دا زړه په دې خبره باندې سقه پکېږي. یا الله، یا الله دا مسلمانان، یا الله خپل بچی د قرآن نه پاسي، د انګلیش کتاب پې نه پرېږدي. یا الله، یا الله دا خلک د فرنګي قانون اپناولو ته نن تیار دي. زما دا بچی به جج او کرنل جوړ شي. څوک هم خپل بچی نه د محمد رسول الله د مصلح وارث نه جوړي، څوک هم د محمد رسول الله هغه مشن اپناولو والا نشته. هر سړی پیغور ورکوي، مولا غریب به رزق د کم ځای نه پیدا کوي. د مولا د برکته قسم په رب العالمین، د دې طالبانو د برکته، د دې تبلیغ والاو د برکته، د دې دیندارو خلکو د برکته، د دې منځګزارو خلکو د برکته الله دا دنیا قیمه کړې. د دې د برکته الله تعالی روزي درکوي، زمونږ د برکته تم خوري. زما محترمو نن تاسو په پوره دنیا کې وګورئ امدا میشن چلیږي، څوک بچی حافظ نه جوړي. یقینو کې ما تم خلک وي قاری سے بس صرف لږ دومره ووایي چې څه ناڅه پې پوهېږي او څه ناڅه تربیت یې وشي، باقي موږ ته ناپیزان او عالمان نه جوړو. قسم درته خورم زما مسلمان ما ته داسې وکړي، زما مسلمان د الله د دین د پاره ځکه ورته یم بچی یخته گنجې کا سر کټا کا هغه قرآن پرېږدي. زه ورته یم یار ته د دې خپل بچي نه عالم دین جوړول غواړي، دا خپل بچی د الله په دین قربانول غواړي. نن ستا بچی زما عزتمندو دا یخته د هغه قرآن د پاره د الله د پاره نک کټا کوي نه خوري، دا به سبا دا سر څه د الله د دین د پاره قربان کړي. زما محترمو پسونو طالبان په دې خبرو باندې دې مسلمانانو زمونږ نه کټ کړه، د مدرسې نه پاسول. نوره څه خبره نه وه دیني چې هغې ته موږ شریعت د محمد رسول الله د لباس مطابق د دې لباس موږ جوړولو. ته به څه ورکې جواب؟ بعضې والدین وایي یاره جي موږ خو پې ډېر محنت وکړو نه منې څه وکړو. ته پلار پسئ، ته پلار پسئ، د روپۍ پلار هم زه دې ته نه ویم چې کم پلار زما عزتمندو خپل بچی پر راس باندې رانولي. زه رور دې ته نه ویم، دا رور نه دی، هسې زما عزتمندو یو پولیچک دی چې دا خپل رونه چې کوم دی دا په قبضه کې رانولي، دا پر راس باندې رانولي. ما په ځان باندې حفظ وکړو، ما علم وکړو، الحمدلله چې زه ټیکوما، زما رونه ټیک شو، زما پلار ټیکو، زما عزتمندو زندگی ټیک شوله، زما رونه ټیکو، زما لاندې زما عزتمندو په شپه ورځ مدرسه کې زه طالب وم، ناظره مې ویله شپه ورځ مدرسه کې په بو کې هلته نظر راوتښتېدم، طالب وم راوتښتېدم، پیسې را سره ختمې وي، کپړې را سره ختم. نو دا ماشومانو واړو راته جړلې چې خوراک او پیسې هر څه ختم دي، کپړې هم خیرنې دي. زه راوتښتېدم، چې مدرسې نه راوتښتېدم کور ته راغلم یو میاشت بعد. یا الله هغه زنانه چېرته دي، یا الله هغه په دین مین پلاران چېرته دي. زه راوتښتېدم د مدرسې نه. تاسو ته دې دپاره ویم دا ضمیرونه لږ راویښ کوي، لږې سترګې کولاوې کوي. زما مور هله زما بچی راغلی، دا میندې زړونه نه ډېرې نرمي، هله زما بچی یو میاشت بعد راغلی، هله پراټي، هله شربت، هله چې زما پلار پې داسې راتاو شو، په زما دا والدې په دې چهره باندې داسې وواله ورکه شه. زما بچی به په ما باندې نه مستې، نن تا ورته خوله
چې طبي تکړه نن ورته تا مینا محبت او شفقت او پیار دی ورته وښودو دا دله سبق مبق نه وای دا دله هغه مدرسه کې سخته نه برداشت کوي دا بیا هغه د مدرسې وچه روټۍ نه خوري دا هغه د مدرسې سخته قربانۍ تکلیفونه نه جنا وای ما ته به بچي نه مستې آینده دپاره ګورې مخې ګوټ اوبه م را باندې ونس کې ګوټ اوبه چې یو میش بعد راغلی دی راشه دا اوبه لګې اوس کوې ډاري کې په موټرسایکل کېنولم ما ته وایي بچیا قبر به دې په دې مدرسه کې هر رقم غریبي راځي تنگ دستي راځي زه به ټاټکې چلوم بچې ته عالم دین جوړ شه د الله دین په خطره کې دی بچې مدرسې په خطره کې دي علما په خطره کې دي بچیا ته ماله الله را کړې هغه الله به د قیامت په ورځ ستا متعلق ما نه تپوس کوي بچیا ما د الله د دین دپاره دا څلور بچي قربان کړي دي په کور کې به زما مور ناسته وه په کومه بستره باندې به چې زه سملاستم په کومه بستره به زما بل رور سملاستو هغه ځایونه به زما مور خالي کتل د شپې به یې ژړل زما محترمه موږ به په مدرسه کې پراته وو زما د حافظ قرآن جوړېدو دپاره زما مور 3 روژې ونیولې زما عزتمندو د بل رور حافظ قرآن جوړېدو دپاره زما مور روژې ونیولې والله نن به په منډۍ کې ذلیل او رسوا چېرته ټماټر پولي چک به مې خرڅوه چېرته به ذلیل او رسوا ګرځېدم چېرته به تباه و برباد وم هغه والدینو غصو ته زه سلام کوم د هغې هغه سختۍ ته زه سلام کوم چې نن زما عزتمندو د هغه مور و پلار هغه کوششونه هغه جدایي هغه سخته نن د محمد رسول الله په دې منبر یې درته کېنولم تاسو راته لاندې ناستې په بو ته لاړ شم دیر ته لاړ شم کوم ځایونو ته ما خلک غواړي کوم ګاډي راپسې خلک دلته زما عزتمندو راولي او په هغه ګاډي کې زه کېنم ما ته د مور و پلار هغه خبرې رایادې شي بچیا د الله دین پسې ایمانو کې زده کوي د الله د دین دپاره الله به درله عزتونه درکړي نن هغه ټول منظر مونږ په خپلو سترګو وکته چې خلک مونږ خپلې سینې سره م لګوي لاسونه م ښکلوي څه ګناهونو نه ډک لاسونه دي هغې ښکلوي دا د څه برکت دی د دین برکت دی دا د دین برکت دی زما محترمو نن مونږ چاته دا خبرې کوو یقین وکړئ چې د مدرسې نه راوتم 8000 روپۍ راته لاس کې کېښوستې وایي حاجي دا زمونږ نه قبولې کوي دا خبرې بیا خلک دومره ارمانجن شي چې دا خبرې مونږ ته په پیسو کوه خو کوه زما عزتمندو زمونږ علاقې ته راشه مونږ له وخت راکه قسم درته خورم عزتونه دي دا خپل بچي انشاءالله العزیز دین ته ونیسئ ٹھیک ده کنه ان شاء الله چا خپل بچی کټ کړي وي واپس په مدرسو کې داخل کړي زما په مدرسه کې نه داخلوي ما نم نفرت ته بلې مدرسې ته بوزي بلې مدرسې ته بوزي بلې مدرسې په بچی باندې خخواري مهنت وکړه ان شاء الله دا زما عزتمندو بوټي به الله ګل گلزار کی الله به تر او تازه راغټ کی او استاد لپاره به ان شاء الله د سترګو یخوالي جوړ شي او سبب ان شاء الله استاد لپاره قابل فخر ارجه کې به فخر سره ودا زما زوی دی استاد په فخر سره وای دا زما شاګرد دی ټیک ده کنه ان شاء الله عزم کو کنه ان شاء الله بچو سره به الله د دین د پاره نرمي نه کو پیار به نه کو چې زما بچي هغه په تعلیم باندې اثر ورځيږي په علم او په قرآن اثر ورځيږي پیار به ور سره مینه به ور سره आवाज را نه غي کوي ور سره نبکو ان شاء الله چې زما بچي د قرآن حافظ جوړيږي هر رقم سخت په راضي مړ دي شي د الله د کلام باندې څوک مړ شو مړه مونږ ونته کې خرڅرو لپدې لار کې چرته مرګ راځي مړه دا ډېر خوش قسمت لپدې لار کې مرګ نصیب کیږي دا سیده کنه دا हाँ मेरे हाथ में कलम है मेरे जहन में उजाला मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्म तो कपाला मुझे फिक्री अपने आलम तुझे अपने ज़ात का गम मैं तुलू हो रहा हूँ तू गुरूब होने वाला व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।